بسم الله الرحمن الرحیم. ګران کتونکو السلام علیکم. نننی پروګرام مرکه کې زه حسن خان تاسو ته هرکلی وایم. ګران کتونکو منګه نننی پروګرام کې تاسو مخه نه به تیر شوي د افغانستان طالبانو امریکې ولسته یو بل خط لیکلی دی. په هغې خط کې داسې خبرې کړې دي چې یاره یو خو دا خبره کړې ده چې یاره امریکې سره کوم کمټمنټ مونږ سره کړی دی د دوحه د معاهدې امن معاهده چې کوم دی د هغې نه پس لکه هغې کې دا و چې یاره د مای د میاشتې لومبي تاریخ باندې د دې کال یعنی هغه ټیم کې چې دوی کله معاهده وکړه نو وایي چې یاره فروری تیر کال کې نو وایي چې دا به مونږ 14 میاشتې پس چې کوم دی د امریکې ټول افواج چې دی هغه به د افغانستان نه صرف افواج بلکې د هغې سره کنټراکټر ایډوایزرز وغیره نان ډیپلوماټیک سټاف دا به د افغانستان نه وځي. طالبانو هم څه کمټمنټ کړي خو د بده قسمته د 14 میاشتې کې موږ په افغانستان کې یو شی ولید هغه دا دی چې په امریکني فوج باندې حملې نه دي شوي خو نور عام افغان ولس وګړي د هغوی فوج پولیس استاد جرنلسټ هغه چې کوم دی ډېر زیات حضور شو په تشدد کې چې کوم دی ډېره زیاته اضافه راغلی. په دې خط کې ډېرې خبرې شوي دي. یو خو دغه چې طالبان وایي چې موږ کمیټډ یو امن ته او زموږ دا عقیده ده چې په افغانستان کې به امن د خبرو د لارې راځي او د دې دپاره موږ د قطر دفتر کولاو کو د دې دپاره موږ امریکایانو سره خبرې وکړې د دې دپاره موږ چې کوم دي بین الافغاني مذاکرات شروع کړي دي. باقي چې د دنیا کومې یارې وي لکه وایي چې د ښځو په حوالې سره د ازادي اظهار رای په حوالې سره دغه شانتې هلته کې چې کوم دی د کوم چې نشهیي څیزونه دي په دې حوالې سره د خلکو سره امتیازي سلوک په حوالې سره ټولې خبرې په دې تقریبا 3 پاڼې یا 3 پیجه دا خط چې دی په دې کې طالبانو په ډیټیل سره دا خبرې کړي دي. سوال دا پیدا کیږي چې طالبانو دا لیټر دا خط ولې کو په دې موقع باندې د دې به اثر صحیح افغانستان کې د امن مواقع چې کوم دی چې د مونږ ډېر د دوحه معاهدې نه پس ډېر خوشبیني وه ډېر خلک خوشحاله و چې د سره په افغانستان کې امن نشي خو د بده قسمته افغانستان کې امن راغی. څوک یې ذمهوار دي؟ افغانانو ته د خپل دشمن ما په خیال دار چانه ښه معلوم دی. طالبانو ولې دا موقع د لاسه ضایع کړه؟ افغان ګورنمنټ ولې دا موقع د لاسه ضایع کړه؟ ځکه صورتحال داسې دی که امریکني فوج ونوځي نو هم د جګړې خدای دې نه کې امکان دی که وځي نو بیا هم د طالبانو باندې هغه ټرسټ نشته دی. د ټولو خبرو باندې به ګرانو کتونکو زموږ ننني پروګرام کې مونږ خبرې کوو. مونږ کوشش هم دی چې دې پروګرام کې مونږ د پخواني چیف آیسای مشر چې کوم جنرال اسد درانی صاحب چې ډېر افغانستان حوالې سره ایکسپیرینس لاس دی هغوی سره به خبرې کوو. د پرایم منسټر SFU سپیشل اسسټنټ د پرایم منسټر عمران خان د هغوی رؤوف حسن صاحب سره به هم په دې حوالې سره خبره کوو ځکه چې هغوی په افغانستان کې از ان ایکسپیرینس ان افغانستان. سمیع یوسفزی افغان جرنلسټ هغه سره مونږ به رابطه کوو. د سره پخوانی سفیر آصف درانی صاحب چې افغانستان کې پاتې شوي ایران کې په دې خبره باندې ډېر خصوصي دغه لري هغوی سره به خبرې کوو. ګران کتونکو دا وخت زموږ سره جنرال اسد درانی صاحب پخوانی د ISI چیف چې کوم دی هغه زموږ سره په لاین باندې دی. دې حوالې سره د هغوی سره هم خبرې کوو. او اسد درانی صاحب هغه زه ووایم چې شخصیت دی چې د افغانستان کوم اوږده جګړه وه ډېر د نږدې نه لیدلي وه. په هغه وخت کې د پاکستان د انټلیجنس آوټفټ چې کوم دی مشر پاتې شوی دی کله چې افغانستان د یو ډېر هغه ډیسایډنګ فیز نه تېرېدو. دا وخت زموږ سره په لاین باندې جنرال صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو ویری مچ سر. جنرل صاحب یہ طالبان کا جو خط لکھا ہے امریکن ایڈمنسٹریشن اور امریکن سٹیزن کو پڑھنے کے بعد آپ کا امپریشن کیا ہے کہ چاہتے کیا ہیں اور ان کی پوزیشن آپ کیسے جج کرتے ہیں کہ اس لیٹر کا کیا وٹ یو ٹیک آؤٹ آف دس لیٹر؟ سر یہ ان لوگوں کو جو جن کی سفارت کاری ہے یہ بہت اچھی طرح انہوں نے سیکھ لی ہے بڑی عقل مندی سے استعمال کرتے ہیں. اثر ہو یا نہ ہو یہ کام تو کرنا ہے. آپ نے بتانا ہے دنیا کو کہ جی وہ اپنی کمٹمنٹ پوری نہیں کر رہے. کمٹمنٹ جو امریکہ پوری کئی چیزوں میں نہیں کرتا بلکہ عام طور پر نہیں کرتا, چاہے وہ نیٹو میں کرے, چاہے ایران کا وہ نیوکلیر پروگرام ہو, چاہے ہمارے ساتھ کئی دفعہ 2-3 دفعہ کمٹمنٹ وہ پوری نہیں کرتے ہیں. لیکن انہوں کا ایک جو سٹیپ ہوتا ہے نا یہ والا جس کو کہتے ہیں کہ جی ڈپلومیسی ریکوائرس a couple of things to be done. جیسے کورٹ میں آپ نے ایک دفعہ جاتے ہیں تو ایک دفعہ اپنا کیس ساتھ اپنے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کلیئر کرنے کے بعد جاتے ہیں سو دیٹ نو ون سیز کہ آپ نے فلانا کام نہیں کیا. جہاں تک تعلق ہے کہ اس یونائٹڈ نیشن ان کا کچھ کر سکے گی
وہ تو مجھے بہت شک ہے، لیکن ان کا امیج ضرور ہوگا تاکہ اگلی دفعہ جب وہ کہیں کہ وائلنس نہیں ہے، فلانا نہیں ہے، تو ان کے پاس اچھا جواب ہوتا ہے۔ جنرل صاحب آپ اگر ہم دیکھیں تو اس وقت نہ صرف امریکن ایڈمنسٹریشن بلکہ افغان حکومت بھی وہ جو کیچ 22 سچویشن ہے کہ اگر امریکی فوج نکلنا بھی چاہے نکلے بھی تو افغانستان میں اس وقت وائلنس کا لیول ہے وہ بہت زیادہ ڈیلی بیسس پہ وہ اوپر جا رہا ہے، نمبر 1۔ اگر نہ بھی نکلے تو پھر بھی تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ دونوں صورتوں میں جنگ کے بادل جو ہے انفارچونیٹلی کہ افغان ہیو لاسٹ دا اپرچونٹی، وہ امن کا جو موقع تھا وہ ضائع کر چکے اور دے آر ناؤ ہیڈنگ ٹوورڈ another وار۔ ایک تو ذرا افغان گورنمنٹ کی جو متھ ہے نا اس کو فوراً کلیئر کر دینا چاہیے، یہ بجائی کس کام کی ہے؟ یہ تو اپنا کام اپنے آپ کو نہیں سنبھال سکتی، اس کا کیا حقیقت کیا ہے؟ اس کو کئی اس طرح کی حکومتیں جو ہے نا وہ بنائی جاتی ہیں، لیکن ان کا تو واقعی کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، کیونکہ ان کا جو ہے نا وہاں پر رہنا، ایگزسٹنس، ان کی حکومت سب ڈپینڈ کرتی ہے امریکن پیٹرنیج پر، ان کے ملٹری سپورٹ پر، اکنامک سپورٹ پر۔ لیکن یہ جو دوسری بات ہے کہ انہوں نے جب بھی نکلنا ہوگا، یہ تو بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں، بلکہ 10-15 سال سے ہمارے کئی لوگ ان کو کہہ چکے ہیں، ان کا بھی یہی جو ان میں سے جانتے تھے کہ افغانستان میں کیا ہوتا ہے، ان میں سے بہت لوگوں نے کہا کہ جی ہمارا کام ہے، بس ختم ہو گیا۔ ایک دفعہ ہم نے اسامہ بن لادن کی بات کی تھی تو اس کو بھی پکڑ لیا، مار لی، ابھی نکلو۔ لیکن وہ چونکہ وہاں پھنسے ہوئے ہیں، کئی لوگوں کا انٹرسٹ ہے، ان کے ملٹری انڈسٹری کا کمپلیکس ہے، ان کا پریسٹیج کا معاملہ ہے، اشرف غنی کا تو ہے ہی ہے، تو اس وجہ سے نہیں نکل رہے، ورنہ یہ پتہ ہے کہ ایک دن نکلنا ہے، اور جتنی دیر کریں گے نا اس میں آپ نے دیکھ لیا پچھلے 20 سال میں کہ ہمیشہ طالبان کی اوور اے پیریڈ آف ٹائم ان کی پوزیشن اسٹرانگ ہوتی رہی ہے، اور اس کی کئی وجوہات ہیں، وہ میرے خیال میں آپ کے آڈینس بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ کیوں ان کی ہوگی، کیونکہ لوگوں کو پتا ہے کہ یہ ان کو گراؤنڈ سپورٹ بھی شامل ہے، ریجنل سپورٹ بھی ہے، ایران، پاکستان، رشیا، چائنا، سب لوگ ان کے ساتھ ہیں کہ انہوں کو نکالنا ہے فورن فورسز کو۔ اس کے بعد کیا ہوگا، یا سول وار ہوگی یا نہیں ہوگی، یہ جب آئے گا وہ ہرڈل وہ دیکھ لیں گے۔ اسی کے لیے تو ہم نے اپنے آپ کو پوزیشن کیا ہوا ہے، جس کو میں کہتا ہوتا نا، ہم نے ایک گینگ آف 4 بنایا تھا آج سے 15 سال پہلے، پاکستان، ایران، اس میں چین اور روس کے ساتھ ہم نے خاص طور پر تعلقات بہتر کیے، ترکی بھی مل گیا ہمارے ساتھ، سینٹرل ایشین کنٹریز بھی ان کے ساتھ شامل ہوتے ہیں کیونکہ رشیا کی وجہ سے۔ تو وہ کام پھر ہمارا ہے سنبھالنا اس کو، جس طریقے سے اگر اچھا سنبھالیں گے برابری، لیکن وہ تو ہونا ہے ایک دن، تو جب بھی ہونا ہے تو کریں۔ ان کی موجودگی میں، فورن فورسز کی موجودگی میں تو ایک چیز کی تو پکی ضمانت لے لینا کہ ٹرموائل رہے گا، کیونکہ کچھ لوگوں نے ضرور ریزسٹ کرنا ہے، ڈیبی ہمارے پر گرنی ہے، ہمارے لوگوں نے بھی ادھر جا کر جو ریزسٹنس ہے اس کے ساتھ مل جانا ہے، تو نکالنا تو بہت ضروری ہے ان کو وہاں سے۔ جنرل صاحب یہ تو بڑی عجیب مطلب ہے کہ افغان پیس جو ہے یا امن جو ہے وہ اسٹل فار اوے، مطلب ہے کہ ناٹ ان دا گراسپ۔ لیکن جب یہ دوحہ ایگریمنٹ سائن ہو رہا تھا تو اس وقت پاکستان کے جو ابھی بھی فورن منسٹر شاہ محمود قریشی صاحب، اس نے بڑا سٹریس دیا تھا یہ اسپوائلرز پہ کہ وی ہیو ٹو بی ویجیلنٹ۔ تو ابھی جو نظر آ رہا ہے تو دا اسپوائلرز آر دا ویری پارٹی، ایک طالبان کی طرف سے وائلنس کا جو وہ ہو رہا ہے کہ، اور امریکہ خود کہہ رہا ہے کہ دے ہیو کریٹڈ این ایکو سسٹم آف وائلنس افغانستان میں۔ ابھی طالبان کہہ رہے ہیں کہ امریکہ آنے کے بعد جو ہے افغانستان میں مختلف ٹیررسٹ آؤٹ فٹ جو ہے وہ بھی ڈیولپ ہوئے اور حالات مزید خراب ہو گئے۔ تو وہ جو اسپوائلرز تو اگر یہ نکل نہیں رہا ہے، فالو نہیں کر رہے ہیں ایگریمنٹ کو، تو اٹس پارٹ آف دا اسپوائلرز۔ طالبان وائلنس کم نہیں کر رہے، ڈیفینیٹلی افغان تو امن چاہتے ہیں، امن تو تب ہوگا جب یہ تھوڑا سا وائلنس کم کرے۔ تو یہ اسپوائلرز جو ہے دے آر دا ویری پارٹیز جو کہ امن کے لیے جس نے معاہدہ کیا تھا۔ یہ اسپوائلر ہمیشہ ہوتے ہیں، جیسے ہوتا ہے نا، کچھ لوگوں کا انٹرسٹ ہوتا ہے، کچھ لوگوں کو پیسے دے کر یہ کام کرایا جا سکتا ہے، کچھ لوگ جینولی بھی تو طالبان کی حکومت سے خائف ہوں گے، تو اسپوائلر تو ہمیشہ ہوتے ہیں۔ تو وہ جب آپ نے کوئی بھی کام کرنا ہوتا ہے، ٹیک دیم ٹو اکاؤنٹ کہ انہوں نے تو کرنا ہے، ہم نے کیا کرنا ہے اس کے لیے۔ تو آپ نے جو امن کی بات کی، کوئی نہیں کہہ سکتا، کوئی گارنٹی نہیں کر سکتا کہ یہ کتنی دیر میں امن ہو جائے گا۔ عام طور پر جو تاریخ ہے افغانستان کی، وہ تو سچی بات یہی ہے
کہ جس نے اپنی قوت استعمال کی اس کے بعد اس نے دوسرے پر غلبہ پا لیا. ابھی اس صورت میں صرف ایک ہی چیز ہے نا کہ ہم سب لوگوں کا ریجن کا انٹرسٹ ہے کہ اس کو کریں, اور اس کی پہلی شرط واقعی میرا بھی یہی خیال ہے بڑے عرصے سے کہ جیسے سوویت یونین کے زمانے میں ہوتا تھا کہ پہلے یہ فوراً جو اگریشن ہے اس کو ویکیٹ کرنا ہوتا ہے پھر کرتے ہیں. اور جیسے یہ ہوتا ہے آپ دیکھیں گے جو اسپوائلرز ہیں نا, خاص طور پر یہ جن کو ہم افغان گورنمنٹ کی کہتے ہیں, انہوں نے وہی کام کرنا ہے جو آج سے پہلے خلقیز پرچمیز پتہ نہیں لوگ کرتے رہے, داڑیاں لگائیں اور طالبان کے ساتھ یا مجاہدین کے ساتھ مل جاتے ہیں. تو ان کے نہیں ہے. اسٹیپ نمبر 1 ان کو نکالنا باہر والوں کو ضروری ہے. یہ جنرل صاحب آپ نے ایک ورڈ یوز کیا دا گینگ آف فور, جس میں اپنے ایران, پاکستان, چائنا اور رشیا کی طرف آپ نے اشارہ کیا. افغانستان میں امن کے لیے پاکستان, چائنا, رشیا, ڈیفینیٹلی ایران, دیز ول بی دا میجر بینیفیشریز, امیجیٹ بینیفیشریز افغانستان کے بعد یہ 4 ہے. تھوڑا سا یہ بھی ہمیں وہ نظر آ رہا تھا کہ شاید یہ گینگ آف 4 اگر کوٹ ان کوٹ ان میں سے 3 ڈیفینیٹلی ور سپورٹنگ دا پیس پروسیس, بڑی اسٹرانگلی سپورٹ کر رہے تھے. تو ایسی صورتحال میں کیا ان پہ کچھ رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ آ کے دے ور ناٹ دا گارنٹر, ریٹن گارنٹر نہیں تھے کہ فارم پہ لکھا تھا کہ دے ول گارنٹی, ان اے وے دے ور پرسیو ٹو بی دا گارنٹر. تو رول بنتا ہے ان تینوں کا یا 4 کا اس میں؟ رول تو بہت بڑا جی. سچی بات یہ ہے کہ گارنٹر تو واقعی یہ نہیں ہے, لیکن اسٹیک ہولڈر تو ہے نا ہم سب لوگ. اور اس وقت کس طریقے سے ہم نے پوزیشن کیا ہوا ہے ان کے امریکہ کے نکلنے کے بعد کیسے کریں گے یہ تو میں پوری طریقے سے تو نہیں بتا سکتا ہوں, لیکن بارڈرز کی وجہ سے 3 ملک تو رشیا اور سینٹرل ایشیا بائی امپلیکیشن ایران اور ہم تو ہیں ہی. چین کا سب سے بڑا جو رول تھا اس کے اندر, جو مجھے سمجھ رہا تھا کہ جب یہ یہاں ہو جاتا ہے تو وہ پھر انسینٹیو دے گا. پیسہ تو چین کے پاس ہے اور تو کس کے پاس فالتو پیسے ہی نہیں ہے دینے کے لیے. تو یہ سب ملا کر اپنی اپنی اسٹرینتھس ملا کر, کچھ بارڈر والے, کچھ پراکسیمیٹی, کچھ تھوڑی سی اور بھی, اور پلس دی فائنینشیل سپورٹ, یہ پھر ہمارا کام ہوگا. کیا کر سکتے ہیں آپ کو پتہ ہی ہے کہ کئی دفعہ یہ طالبان کو, باقی لوگوں کو روس والے اور وہ چین والے بلا چکے ہیں اپنے پاس. یہی کر رہے ہوں گے نا کہ جب کیسے ہوگا, کیسے کریں گے اور کیسے ہو سکے گا, اس کے لیے بھی ذرا تھوڑا سا میرے لیے مشکل ہے کہنا, لیکن یہ تو مجھے اس کے متعلق یقین ہے کہ تیاری کی ہوئی ہے ہم لوگوں نے. گینگ آف 4 میں نے ایسے لائٹر وین میں کہتا ہوتا ہوں کہ وہ ایک بڑا مشہور گینگ آف 4 تھا چائنا میں. جی ابھی ہمارے گینگ آف 5 ہو گیا ویسے جی. لیکن جنرل صاحب ویسے یہ جو جتنے توقعات تھے اور جتنے ہم پر امید تھے, تو کین وی, ویسے کہنا تو نہیں چاہیے لیکن کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو اپرچونٹی تھی, وی ہیو لاسٹ دیٹ بس. جو سچویشن سامنے جو ایمیننٹ نظر آ رہی ہے اسے تو لگ ایسا رہا ہے کہ افغان گورنمنٹ جو ہے وہ بھی ابھی اتنا انٹرسٹ, ابھی پرسوں ایک خبر آئی تھی کہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ان کے جو ہے حمداللہ محب صاحب, ان کی طرف سے ایک خبر تھی کہ 2 سال کے لیے کہا تھا کہ آپ امریکہ جو ہے مزید 2 سال کے لیے فوج میں وہ وڈرال نہ کرے اور اس میں فردر ریڈکشن نہ کرے. تو اگر ریڈکشن نہ ہوئی تو ڈیفینیٹلی طالبان ریٹیلیٹ کریں گے, ریڈکشن ہوئی تو یہاں پہ افغان فورسز کی پرابلم بن رہی ہے. تو کین وی سے کہ ہم نے وہ موقع جو ہے جسے ہمارے سفیر صاحب آپ کے بھی بڑے قریبی دوست ہیں ایاز وزیر صاحب, وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ آپ طالبان کو بٹائے یہ خود یہ مسئلہ حل کریں گے. تو نہ طالبان نے افغانوں کو بٹائے تو وہ مسئلہ خود حل کریں گے, ان میں کیپیبلٹی ہے, کیپیسٹی ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ نہ ان سے بھی وہ امید نہیں ہے اور اس معاہدے سے بھی امید نہیں ہے کہ افغانستان میں امن قائم ہو جائے گا ان دا نیئر فیوچر. اس معاہدے سے صرف ایک ہی چیز ہے اور باقی امن کی امید نہیں, لیکن مجھے نہیں پتا کس اپرچونٹی کی بات کر رہے ہیں. لوگ اپنے اپنا پوائنٹ آف ویو ریشنلائز کرتے ہوتے ہیں, اس کے لیے ہر قسم کے آرگومنٹ ڈھونڈتے ہیں, لیکن یہ جو معاہدہ میں اس میں صرف ایک ہی چیز کی یقین نہیں کہہ سکتے تھے, یہ امید تھی. بلکہ مجھے نہیں پتا کہ ٹرمپ صاحب دوبارہ اگر الیکٹ ہو جاتے تو شاید ہو بھی جاتا, یہ نکالنے جو ٹرپس ہے. اس کے علاوہ تو کوئی بھی کہہ سکتا تھا, جو بھی افغانستان کو تھوڑا سا بھی سمجھتا ہے کہ اس کے بعد ہانکی ڈوری سب امن ہو جائے گا. آپس میں ان لوگوں کی ٹسل تو ہونی ہے. ان کے نکلنے کے بعد طالبان کے بھی فیکشن بنیں گے, کچھ جو ہے پرو پیس ہوں گے, کچھ
हॉक्स होंगे, ये सब तो होगा, अफगान खुद नहीं कर सकेंगे ये काम। ये तो बड़ी पुरानी बात है, क्योंकि उनमें से लोगों के स्टेक्स मुख्तलिफ होते हैं, उनको किसी न किसी तरीके से उधर लाना पड़ता है। मैं तो आज तक वो फार्मूला ढूंढ रहा हूँ, वो अहमद शाह अब्दाली ने क्या तरीका अख्तियार किया था कि उन्होंने सारे फैक्शन को इकट्ठा कर दिया था। उसके बाद ऐसे मौके पर जब वो डिवाइडेड हो, वो काम बड़े अरसा चला, लेकिन सोवियत यूनियन के जाने के बाद हमसे वो फार्मूला निकला नहीं कि क्या हम इनको इस बात पर राजी कर सकते हैं कि आपके लिए अच्छा है, या उसने तो कह दिया होगा ना कि चलें उसके बाद इकट्ठे होकर हम अपना मुल्क की रेजिस्ट को हिफाजत करेंगे या दिल्ली को प्लंडर करेंगे। पता तो नहीं है मुझे क्या किया था, लेकिन इनको इकट्ठा करने के लिए कोई इस वक्त कोई ऐसी सूरत अंदर वाली नहीं नजर आ रही। अभी तो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेट है। मेरे जमाने में सोवियत यूनियन के बाद भी हमें बड़ा मुश्किल लगता था कि कैसे इकट्ठा करेंगे इनको, किस तरीके से, कौन सा इंसेंटिव देंगे। और जब वो निकल गई सोवियत यूनियन, उनका रजीम भी निकल गया, तो उस वक्त सोचा कि कुछ अब कर लेंगे, लेकिन फिर डिवीजन हो गई। मेरा मतलब ये है कि अफगानिस्तान का लैंडस्केप और हिस्ट्री और उनकी सब फ्रैक्शन देख लें तो लंबा प्रोसेस तो वाकई होता है, लेकिन कुछ ना कुछ इसके लिए करना होता है। ये नहीं हो कि 100% हमारे काम से अमन आ जाएगा, आहिस्ता आहिस्ता बढ़ की तरफ बढ़ेंगे जब लोगों को कुछ इंसेंटिव। लेकिन खुद अफगानों से तवक्कुआत कम है मेरे ख्याल में आपके भी, कि खुद अफगान बैठ के इसका कोई हल निकालेंगे, ये जरा मुश्किल नजर आ रहा है। वो खुद देखिए ना, खुद निकालने के लिए सिर्फ एक ही तरीका होता है ना, कि जैसे कि बहुत बड़ी एक कुव्वत है, दूसरे साहब को मारपूर करके ठीक कर लिया। या एक हमारे पास थ्योरेटिकल जो है हिस्ट्री में भी बड़ा अच्छा होता था, लेकिन वो थ्योरी तो बहुत अच्छी है, लेकिन प्रैक्टिकली मैं जानता नहीं हूँ को कैसे होगा कि जैसे काउंसिल ऑफ एल्डर्स बनती है, वाइजन बनती है, वो सारे फैक्शन को ले आती है, इकट्ठा करती है, उनकी प्रेस्टीज होती है, उनमें कुछ होता है। ये भी एक थ्योरेटिकल मॉडल तो बहुत अच्छा है, प्रैक्टिकली हो सकेगा नहीं, या नहीं जानता हूँ जी। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया जनरल साहब, बड़ी डिटेल के साथ आपने बीइंग एन एक्सपीरियंस इन अफगानिस्तान आपने जो बातें की, मेरे ख्याल में बड़ी डिटेल के साथ, और उन बातों की तरफ भी इशारा किया कि जहाँ पे थोड़ा सा हमें ये महसूस होता है कि शायद अब वक्त है अफगानिस्तान में लड़ाई ख़त्म होने की, और जब तक अफगानों ने नहीं चाहे। थैंक यू वेरी मच जनरल साहब। ग्रांड कुतुन को दाऊ जनरल असद दुरानी से तोसे खबर वो दिले अफगानिस्तान पे हवाले सर डेरा बदकिस्मती दा चिकम उम्मीद जमंगा पैदा शो आगा उम्मीद चिकम दे वस पागे के लग जखो बुनियादी तौर वह मचेरा लगा तालिबानों दर ये द वजना वी हैव लास्ट दैट बस आगा गाड़ी चिकम दे आगा जमुन वस खकारी दासी चेहरा मंगा आगा मौका ज़ाया कला ये बड़ा शांति दा माखलू दमे नाराजू प्रोग्राम जी ग्राउंड को तुनको प्रोग्राम की यवारे बिया हर कले वही तोस्ता रऊफ हसन साहब, थैंक यू वेरी मच, वेलकम टू माय प्रोग्राम। हम आपको खुश आमदीद कहते हैं, स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर ऑन मीडिया एंड कम्युनिकेशन। रऊफ हसन साहब, एक तो आपका सरकारी डेफिनेटली यू आर पार्ट ऑफ द इमरान खान कैबिनेट, लेकिन साथ साथ अफ़गानिस्तान पे आपका शुरू ही से आप बड़ी क्लोज उसकी ऑब्ज़र्व करते हैं और इसमें इंटरेस्ट ज़्यादा लेते हैं। इससे पहले भी तकरीबन पूरा अफ़गानिस्तान आपने विज़िट भी किया है। ये जो तालिबान का लेटर यूएस एडमिनिस्ट्रेशन या यूएस सिटीज़न को लिखा गया है, क्या आप इससे क्या हस करते हैं? आई बिलीव यू हैव बीन थ्रू द लेटर। जी, आई हैव सीन द लेटर। जी हसन, देखिए दो बातें इससे अखज़ की जा सकती हैं। एक तो ये है कि ऐसा लगता है जैसे कि तालिबान को ये फीलिंग हो रही है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अपने रिव्यू करने के बाद इस नतीजे पे पहुंचेगी कि वो 1 मई तक अपनी फोर्सेस जो है उनको विड्रॉ नहीं करेगी। एक तो ये मुझे लग रहा है कि उनको ये फीलिंग है, इसलिए उन्होंने ये लेटर लिखा है। और दूसरा ये है कि वो ये उनकी एक रीइटरेशन है अपने उस रेजोल्यूट स्टांस की, जिसमें कि जो उन्होंने एग्रीमेंट भी किया था अमेरिकन के साथ, उसमें लिखा हुआ है कि फोर्सेस जो है अमेरिकन फोर्सेस जो कि अब 2500 के करीब रह गई हैं, वो 1 मई तक वापस चली जाएंगी, along with all other foreign forces, including NATO। तो ये उसकी रीइटरेशन है कि जी वही बेहतरीन रास्ता है अमन का, और हम अपने मसाइल को हल कर सकते हैं। हम कर रहे हैं, हम निगोशिएट कर रहे हैं, और ये प्रोसेस ऑफ निगोशिएशंस जो है ये कंटिन्यू रहना चाहिए।
اور جس نے جو کمٹمنٹ کی ہے ایز پارٹ آف the 2 agreements ان سب کو ان کمٹمنٹس کو پورا کرنا چاہیے. لیکن اس میں حسن صاحب ٹھیک ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہماری کمٹمنٹ بھی یہ ہے کہ اور ہم بلیو بھی کرتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل جو سیٹلمنٹ ہے اس سے یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے، پولیٹیکلی سیٹل ہو سکتا ہے. باقی جنگ جو ہے اگر آپ جرنیل چینج کریں، اگر آپ اسٹریٹجی چینج کریں، اس سے یہ جنگ نہ آپ جیت سکتے، مطلب اس کا یہ نہ ہم جیت سکتے. لیکن اس کا یہ ہے کہ ہم نے جب ایگریمنٹ کیا تو ملٹری ایکٹیویٹیز میں یعنی ہم نے کافی حد تک کمی کی ہے، لیکن دوسری سائڈ پہ اگر ہم دیکھیں تو افغانستان میں وائلنس میں وہ پرپینڈیکولر رائز ہوا ہے. تو یہ از اٹ ناٹ کنٹراڈکٹری؟ دیکھیے ایک تو یہ آپ کو بڑا یاد رکھنا چاہیے کہ وائلنس کو ریڈیوس کرنے کی کوئی کلاس جو ہے وہ ایگریمنٹ میں شامل نہیں ہے. نمبر ایک بات یہ. دوسری چیز آپ کو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ طالبان پچھلے 19-20 سال میں جہاں تھے اور جہاں پہنچے ہیں وہ ان کے لیے جو ہتھیار انہوں نے استعمال کیا ہے ایکسکلوسیو ہتھیار وہ وائلنس کا ہے. اور کوئی بھی پارٹی جو کہ ایک سرٹن ہتھیار استعمال کر کے آگے بڑھی ہو وہ اس ہتھیار کو کلیتاً جو ہے وہ ختم نہیں کر سکتی، کیونکہ ایگریمنٹ میں ایسی کوئی کلاز نہیں تھی جو کہ مطلب طالبان کو مجبور کرتی کہ وہ اپنے وائلنس لیول کو کم کریں، ایکسیپٹ کہ جی وہ امریکن فورسز کے خلاف لڑائی نہیں کریں گے. تو وہ انہوں نے اپنی وہ جو کمٹمنٹ ہے اس کو پورا کیا ہے. اب رہتا ہے کہ جی یہ وائلنس جو آپ کا سوال کا جو سبسٹنس ہے وہ یہ ہے کہ جی وائلنس بڑی ہے، جی بالکل بڑی ہے، لیکن طالبان بارہا اپنے آپ کو ڈیٹیچ کر چکے ہوئے ہیں اس وائلنس سے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم شہروں میں جو وائلنس ہو رہی ہے، جو افغان سٹیزنز کے خلاف وائلنس ہو رہی ہے، ہمارا اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، بلکہ وہ اور فیکٹرز ہیں اور پارٹیز ہیں اور فورسز ہیں افغانستان میں جو ان کو اجاگر کر رہی ہیں، جو ان کو سپورٹ کر رہی ہیں اور جو اس کی جو انٹینسٹی ہے اس کو بڑھا رہی ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں تو ہم ان فورسز کے بارے میں بھی بات کر سکتے ہیں جن کا نام تو طالبان نے نہیں لیا، لیکن آبویسلی وہ اس کا ریفرنس انہی فورسز کی طرف ہے. اس میں یہ جو آپ نے اس کی طرف آپ نے اشارہ بھی کیا اور وہی میرا سوال بھی ہے کہ طالبان نے لکھا کہ 19 سال پہلے جب آپ لڑنے آئے تھے تو صرف ہم تھے یا القاعدہ تھا، اور اس کے بعد ایک پورا یہاں پہ جو مختلف نیٹ ورک جو ہے نا ملیٹنٹ یا وائلنس جو اس کو کرتے ہیں وہ ان کی تعداد کافی بڑھ گئی ہے. مطلب ایک یہ ریفرنس جو جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا، آپ سمجھتے نہیں کہ چند دن پہلے ایک سینئر ملٹری یو ایس ایڈمنسٹریشن کا جو نئی بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے ایک بندے کے میں اسٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا، اس نے طالبان کو کہا تھا کہ جو بھی وہاں پہ وائلنس کر رہے ہیں اس کی ذمہ داری آپ پہ اس لیے ہے کہ یو ہیو کریٹڈ این ایکو سسٹم آف وائلنس. ورڈ جو یوز کیا تھا کوٹ اینڈ کوٹ وہ تھا ایکو سسٹم آف وائلنس جو ہے وہ طالبان نے کریٹ کیا، اسی وجہ سے یہ باقی گروپ آ رہے ہیں. تو از اٹ اے کاؤنٹر ٹو دیٹ آرگومنٹس؟ دیکھیے طالبان نے جو کمٹمنٹ کی تھی وہ یہ کی تھی کہ افغان سوئل جو ہے وہ کسی بھی دوسرے ملک کے خلاف کسی قسم کے اٹیک کے لیے استعمال نہیں ہوگا. تو یہ جو وائلنس ہے جس کی آپ بھی اور میں بھی بات کر رہے ہیں یہ کسی فورن کنٹری کے خلاف نہیں ہے، یہ افغان لوگوں کے خلاف ہے جو افغانستان کے خلاف ہے. تو اس کا کوئی مینشن جو ہے اگریمنٹ میں نہیں موجود. جو دیکھیے جو ہم لوگ جو چیز اس اگریمنٹ میں جو چیز ہم نے اوور لک کی ہے وہ ہے کہ جب یہ اگریمنٹ سائن ہوا ہے تو اس کے بعد اس خطے کا کم از کم ایک ملک ایسا تھا جس نے اپنے آپ کو کمپلیٹلی یہ سمجھا کہ وہ کمپلیٹلی افغانستان سے باہر نکال دیا گیا ہے. اور اس کے بعد سے جو ان کی جو پالیسی ہے اس سے پہلے کوئی بہتر نہیں تھی، لیکن اس کے بعد وہ بڑی تیزی سے ان کی پالیسی جو ہے نا وہ افغانستان کی طرف چینج ہوئی ہے. اور اس میں میں کہوں گا کہ افغانستان کے اندر بھی کچھ اسٹیک ہولڈرز ہیں، کچھ فورسز ہیں جو کہ کمپلیسٹ ہیں اس چینج آف پالیسی میں. اور وہ میں امراللہ صالح کا نام لے سکتا ہوں مثلاً، آپ کو پتا ہے کہ وہ انہوں نے ایک پرائیویٹ ملیشیا جو ہے وہ قائم کر رہے ہیں اور وہ اپنی ہی حکومت جس کے وہ ممبر ہیں اس کی پالیسیز کے ساتھ کمپلیٹ ایگریمنٹ میں نہیں ہے. ان ایڈیشن ٹو دیٹ جو افغان گورنمنٹ ہے اس وقت ان کی بھی پوزیشن یہی ہے کہ وہ امریکہ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ اس خطے سے آپ ابھی افغانستان کو مت چھوڑیے. اور بھی جو ماڈریٹنگ فورسز ہیں اس خطے میں وہ بھی یہ کہہ رہی ہیں جی کہ اتنی اجلت میں امریکن فورسز کو وڈرا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ بیسیکلی دیکھیے پاکستان کا مقصد
یہ ہے کہ افغانستان میں مکمل امن قائم ہو، اور وہ جو لڑائی جو پچھلے 30 روب صاحب یہی سوال میں لیٹ می ریفریز دس کوسچن. آپ نے جو اشارہ کیا چند دن پہلے ان کے جو NSA ہے الحمدللہ محب صاحب کی طرف سے ایک بیان ایٹریبیوٹ کیا گیا تھا کہ اس نے ریکویسٹ کیا ہے امریکن ایڈمنسٹریشن کو کہ 2 سال تک جو ہے وہ ویڈرال کو ڈیلے کرے. ایک انٹرنیشنل اس میں یہ خبر بھی آئی تھی. ابھی یہاں پہ پاکستان کا کلیدی کردار کیا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ پاکستان نے اس ایگریمنٹ کو طالبان اور US ایڈمنسٹریشن کے درمیان جو ایگریمنٹ ہوا تھا اس میں بنیادی اور کلیدی کردار پاکستان کا تھا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ناؤ پاکستان will also do something کہ یہ جو May 1 تک جو کمٹمنٹ تھی 14 months کی US ایڈمنسٹریشن کی کہ کمپلیٹ withdrawal ہوگی not only of the forces but contractors, unnecessary advisors, non diplomatic جو پرسنل ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان will act or react in this situation or stay مطلب ہے کہ سائڈ پہ بیٹھ کے کہتے ہیں تماشا دیکھے گا؟ دیکھیے پاکستان کا آبجیکٹو کیا ہے. پاکستان یہ فیل کرتا ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت تک مکمل امن نہیں آ سکتا جب تک کہ افغانستان میں مکمل امن نہ ہو. یہ ہماری بیسک پالیسی ہے، بیسک انڈرسٹینڈنگ ہے، ٹھیک ہے. اس کے لیے پاکستان نے، جیسا کہ آپ نے خود فرمایا ہے، پاکستان نے ایک کلیدی کردار ادا کیا ہے امریکہ اور طالبان کو ایک ٹیبل کے اوپر بٹھا کے اس معاہدے کے اوپر سائن کروانے کا. ٹھیک ہے، یہ ایک کلیدی کردار ہے. اب اس وقت افغانستان میں فورسز کون سی آپریٹ کر رہی ہیں؟ دیکھیے جی، ریزیڈول فورس ہے 2500 امریکنس کی، 10,000 کے قریب جو ہیں اس وقت نیٹو فورسز موجود ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آئسس اور داعش وغیرہ جو ہیں وہ بھی، ان کی بھی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ پچھلے کچھ عرصے سے تھوڑی سی بڑی ہیں. لیکن جو ڈومیننٹ پاور جو کہ ایک نئی اپروچ کے ساتھ اس خطے میں داخل ہوا ہے وہ ہندوستان ہے، اور اس کی سپورٹ اور وہ اس کی جو شہ ہے اس وقت وہ آئسس داعش کو ملی ہوئی ہے. اور ان کی جو یہ ایکٹیویٹیز بڑی ہیں افغانستان کے سوئل کے اوپر، یہ ان کی سپورٹ سے ہے. کیونکہ اس وقت خطے کا کوئی بھی اور ملک جو ہے وہ طالبان کو اپوز نہیں کر رہا. وہ ملک جو کہ 20-25 سال پہلے جبکہ ناردرن الائنس سے ایک ریالٹی تھی جو ان کو سپورٹ کر رہے تھے، جبکہ پاکستان طالبان کو سپورٹ کر رہا تھا، وہ اب جو الائنمنٹس ہے وہ چینج ہو گئی ہوئی ہیں. حسن صاحب، آپ کو بھی افغانستان بہت اچھی طرح آپ پڑھتے ہیں، بہت اچھی طرح آپ کو اس کا اندازہ ہے. وہ الائنمنٹس چینج ہو چکی ہوئی ہیں. کنسیکوینٹلی جہاں ورچولی آل کنٹریز آف دا ریجن اس وقت طالبان کے ساتھ پیس کے دائی ہیں، لیکن ہندوستان اور اس کے جو کولیبوریٹرز ہیں افغانستان میں، اس کی طرف تو پاکستان نے ڈے فرسٹ سے اشارہ کیا تھا سپوائلرز کو. جو شاہ محمود قریشی صاحب نے جس دن یہ ایگریمنٹ سائن ہو رہی تھی کہتے ہیں وی ہیو ٹو بی ویجیلنٹ اباؤٹ دا رول آف سپوائلر. اس وقت کیا پش اینڈ پل کرنا چاہیے پاکستان کو؟ ویسے اب سے یہ وہ سپوائلرز ہی ہیں جن کا ذکر آپ کر رہے ہیں، ان کو مختلف ناموں سے یاد کیا جاتا ہے. اور یہ سپوائلرز جو ہیں یہ بارڈرز کے باہر بھی ہیں، اور یہ سپوائلرز جو ہیں افغان حکومت کے اندر بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ سپوائلرز جو ہیں وہ داعش اور آئسس کی شکل میں بھی سامنے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہو گئے سب لوگ. پاکستان کا رول یہاں کیا ہو سکتا ہے؟ پاکستان کا رول صرف اور صرف یہ ہے کہ اس نے وہ تمام کچھ کرنا ہے جس سے کہ افغانستان میں امن قائم ہو سکے. حالات جو سال پہلے تھے، جو کہ جس وقت جب یہ ایگریمنٹ سائن ہوا تھا اس وقت شاید یہ اتنی امید نہیں کی جا رہی تھی کہ اس تیزی سے جو وائلنس ہے وہ انکریز کرے گی، جو کہ اب ہو گئی ہے. سو الٹیمیٹلی پاکستان 2 pronged رول ایک پلے کر سکتا ہے. نمبر 1، وہ طالبان کو کے ساتھ ٹیبل کے اوپر بیٹھ کے ان کو جیسا کہ وہ پاسٹ نے کیا، جیسے کہ ان کو یہ نیگوسیشنز کے اوپر انہیں مائل کیا ہے، وہ ان کو ایک لیول آف پریشر ان کے اوپر ایگزرٹ کر سکتا ہے کہ یہ آپ اپنی حد الوسع کوشش کریں کہ افغانستان میں وائلنس جو ہے وہ کم سے کم ہو. دوسرا، وہ ان جو ملک ہے انکلوڈنگ امریکہ ان پرٹیکولر اینڈ یورپین کنٹریز، ان کو بھی یہ باور کروانا پڑے گا ان کو کہ دیکھیے یہاں جو وائلنس ہے اس کے ذمہ دار صرف طالبان نہیں ہیں بلکہ اور فورسز ہیں، اور وہ فورسز جو ہیں ان کے اوپر پریشر جو ہے وہ امریکہ کو، یورپین کنٹریز کو، جن کی فورسز وہاں موجود ہیں، ان کو ایگزرٹ کرنا پڑے گا. اور ان میں سر فہرست جو ہے وہ ہندوستان کی حکومت ہے، جو کہ اس وقت سب سے زیادہ گندا رول افغانستان میں پلے کر رہی ہے. سو یہ 2 pronged میں فیل کرتا ہوں جو پاکستان کا، اور الٹیمیٹلی اف push comes to shove، میں فیل کرتا ہوں کہ پاکستان کسی ایسی چیز کو سپورٹ نہیں کر پائے گا جس کے ہونے سے اس چیز کا ڈر ہو، خوف ہو کہ افغانستان میں امن قائم نہیں ہوگا. اس میں امریکن ٹروپس کی وڈرول بھی ہے. اگر اس کو ڈیلے کرنا ہے، 2 سال کا عرصہ تو بہت زیادہ ہو جائے گا.
ایک کہ 19 سال کے عرصے میں اگر کچھ حاصل نہیں کر سکے امریکنز تو سال 2 سال میں اور کیا حاصل کریں گے؟ کیا وہ ٹروپ سرچ کریں گے دوبارہ 1.5 لاکھ بندوں تک لے جائیں گے؟ مجھے نہیں خیال کہ اس کا کوئی بھی پاسبلٹی ہے. صرف یہ ہو سکتا ہے کہ جی تمام فورسز کے ساتھ بیٹھ کے اور انڈیا کے ساتھ بھی بات کریں امریکن, انڈیا کے ساتھ بھی بات کریں یورپینس کے. دیکھیے جی آپ کے فٹ پرنٹس ہمیں افغانستان کی وائلنس میں نظر آتے ہیں اور یہ فٹ پرنٹس جو ہے ان کو ختم ہونا چاہیے. تو لیٹس سے کہ جی پاکستان طالبان کو کنونس کرے کہ جی آپ اس کو 3 مہینے تک ڈیلے کر دیں. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ رؤوف حسن صاحب, بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آپ نے اور اسپیشلی جو اسپوائلرز کی طرف اشارہ کیا, پاکستان کی رول کی طرف اشارہ کیا. اسی حوالے سے پروگرام میں ہم مزید بھی بات کریں گے. بہت شکریہ رؤوف حسن صاحب نے. ګران کتونکو یو وړه شانتې د ماخلو د مینه پس چې بیا راشوم په دې باندې به زمونږ موضوع چې کوم دغه ده چې د افغانستان د طالبانو د امریکې طرف ته خط او په افغانستان کې د امن پروسې په حوالې سره یا د جنگ د خاتمې په حوالې سره پروګرام به زمونږ چې ګران کتونکو رؤوف حسن خبرې هم تاسو اورېدلې. دا وخت زمونږ سره د افغانستان په حواله سره د څه تعارف محتاج نه دی. تقریبا د 13-14 کالونه هم لګیا دی د افغانستان په دې مسله باندې, د دې شخړه باندې, په جنگ باندې لیکل هم ډېر زیات کوي, ویل هم پې ډېر کوي. سمیع یوسفزی افغان جرنلسټ موږ سره په لاین باندې. سمیع السلام علیکم. وعلیکم السلام حسن خان. سمیع بھائی دا راته ووایه چې دا لیټر چې کله مو ووې نو د څه امپریشن تې ستاسو څه دی؟ وی مونږ به د ښځو حقوق هم انشور کوو, مونږ به چې کوم دی نارکاټکس باندې کوم چې دا څه دي تاسو ته مواد مخادر چې کوم دي مخادره مواد په دې باندې به هم کنټرول راولو, اظهار رای باندې به هم کوو. تاسو اوورال چې دا لیټر ریډ وکړو نو د دې نه ستاسو خپل تاثر څه دی ورور؟ سر خان زما تاثر خدا دی چې دا طالبانو دا ټول پروسس او د امریکایانو سره ډیل او دا ډېر لایټ او ډېر آسان او اخیستی وو. د دوی خیال دا و چې بس امریکن د افغانستان نه وځي او هر څه به زمونږ ته حواله کوي. اوس چې ورو یو خو د ټرمپ انتظامیه تبدیل شوله او بل دا ده چې بایدن د افغانستان نه ویستل خپل افواج غواړي خو په ذمهدارانه ډول باندې, داسې نه چې طالبانو ته افغانستان حواله کړي. زما په خیال طالبانو لکه دا صورتحال غلط مطالعه کړو یا غلط ریډ کړلو. نړیواله ټولنه اوس هم طالب سره مشکلات لري خو یو چانس یې امن ته ورکړلو, ډېر یو مختصر چانس و چې دې کې طالبان اصلاح شي یا یو سیاسي فکر و سوچ او اپروچ پیدا کړي. خو متاسفانه داسې دی چې طالبان د تحریک چې کوم دی هغه داسې دی چې ټول عمر لپاره د جګړې تحریک دا واریر یا د جګړو یو نظامی تحریک دا سیاسي تحریک چې کومه موقع په لاس ورغله هغه استعمال نه کړله. نو او بل دویم دا چې قرارداد کې دوی دا لیکلي وو چې ټیک د اسلامي حکومت به جوړېږي, خدای ورسره لیکلي وو چې په افغانستان کې طالبان یو د پیس یا د امن یو فارمولا یا میکانیزم ومني. نو زما په خیال اوس امریکا او ناټو بالخصوص د جو بایدن چې کومه انتظامیه د هغوی وایي چې په داسې حالت کې موږ د افغانستان نه وځو چې طالبان په یو سیاسي بهیر باندې اوښتي نه دي او د جګړې تشدد یې کم کړی نه ده. زما په خیال سمدستي ډول باندې ډاکټر صاحب اشرف غني ته د ډېره فایده وشوه, ځکه چې که طالبانو یو سیاسي جوړجاړي ته ځان نږدې کړی وای بیا به نړیوالې ټولنې ډاکټر اشرف غني باندې فشار اچولو چې طالبان اوس یو سیاسي میدان ته داخلېږي نو تاسو خپل د واک موده چې دا د امن دپاره د امن په خاطر باندې رالنډه کړي یو نوي سیټ اپ دپاره. خو سمیع که تاسو ګورئ نو په دې لیټر کې دوی د خبرې طرف ته اشاره هم کړې ده چې ګوره مونږ خو غواړو چې یاره یو پرامن حل د دې راشي, سیاسي حل دپاره. وی مونږ په قطر کې دوحه کې پولیټیکل آفس هم کولو کو, امریکې سره مو خبرې اترې مو کړلې, اوس د افغانانو سره هم خبرې کو او مونږ په خپل فوجي کاروایانو کې ډېر زیات کمې راوستې دی. نو تاسو ګڼئ نه چې دوی د امریکې یا د نړیوالې ورورولۍ چې کوم خبرې دي هغه اډرس کړي خو ډېر په طریقې سره؟ اصل کې مشکل دا چې دوی الفاظ خو استعمالوي چې مونږ به یو اسلامي حکومت ګډ حکومت اسلامي حکومت و د هغې تشریح کې بیا ناکامه وي. چې کله ورته پوښتو چې څرنګه اسلامي حکومت به وي, تاسو به د ښځو د حقوقو دا تعریف څنګه کوئ یا څنګه به ستاسو د تیر چې کوم طالبانو عمارت و
په هغه کې او اوسني نوي حکومت کې به د ښځو د ژوند او زندګي او تعلیم هغه شکل په څه ډول باندې وي. د دې نه علاوه د نړیوالو ټولنو سره هم تعلق څنګه وي. نو دوی بیا هغه کې پاتې راشي ځکه چې مذاکرات خو افغان حکومت هلته کې ډیلیګیشن ولېږلی دی، د دوی هم د دې هدف لپاره پاتې دي، هلته پراته دي، خو پیشرفت نه کېږي ځکه چې دوی موقف ډېر سخت نیولی دی. او بل دا ده چې طالبانو خیال و چې مطلب امریکایان وځي بس نور هر څه موږ ته حواله کوي. درېیم دا ده چې طالبانو باندې داسې پریشر هم نشته ده چې مطلب دوی د حتما دومره موده کې کابل ونیسي یا د دوی دا خیال دی زمونږ هم کار جوړ دی او افغانستان په یو خاوره باندې زمونږ هم قبضه ده، خپل ټیکس نظام مو دی، خپل سیستم مو دی، کمانډران مو یو ملک کې اوسېږي، سیاسي مشران مو قطر کې اوسېږي، جنګیالي مو افغانستان کې دي. نو هغوی باندې هم داسې فشار نشته دی. خو ټول غټه مسله دا ده چې طالب چې کوم خیال کولو او نړیوالې ټولنې چې کوم سره خوشفهمي پیدا شوې وه چې طالب اوس د 100 کال نه وروسته دوی یو سیاسي سوچ پیدا کولی شي، نو هغه دوی موقع ضایع کړله. دوی ته ډېر ښه موقع وه چې 80% او 80% د نظام برخه ترلاسه کړي، تشدد پرېږدي او په یو سیاسي قوت باندې واوړي. متاسفانه دوی په سیاسي قوت وانه وښتو، دوی په امریکایانو باندې بریدونه کم کړلو، خو په افغانستان کې تشدد اوس هم ډېر زیات دی. ټیک دی په کابل کې غټ غټ بریدونه نه دي کړي، خو په ولایاتو کې په ولسوالیو کې تشدد ډېر زیات شوی دی. جنرالستان وژل کېږي، د سیول سوسایټي خلک وژل کېږي، دا ټولو ګوته طالبانو ته نیول کېږي. نو زما په خیال نړیواله ټولنه نور طالب نه مایوسه شوې ده او طالب دپاره که په افغانستان کې 2000 امریکایي پوځیان یا 10,000 پوځیان یې ټیک د طالبانو ته شکست خو نشي ورکولی، مکمل ډول ختمولی نشي، خو د طالبانو هغه سوچونه چې دوی به کابل ونیسي هغه کېدای شي هغه خوبونه تعبیر نشي، ځکه چې نن افغانستان چې دی دا هغه 1996 افغانستان نه دی. هغه وخت کې نظام ختم و، یو کنډوالې کابل و، دوی ورباندې قبضه وکړه، دلته کې نظام دی. ټیک د طالبان بریدونه وکړي، اټیک وکړي، خو د هغې نه وروسته بیا چې افغان پوځ راشي بیا هغوی بېرته د خپلو سیمو نه ډېر لرې وباسي، بیا دوی را پیدا شي. نو مطلب دا ده چې افغانستان یو بدبختي دا ده چې یو بلې جګړې طرف ته روان ده. که امریکایان پاتې کېږي هم د جګړې اختتام نشته، که امریکایان ټول وځي خو بیا هم یو پولیټیکل سیټلمنټ یا د سیاسي جوړجاړي چانس نه ښکاري. نو په داسې یو حالت کې افغانستان په یو ډېر ناامیده حالت کې دی او دا ځل به د جګړې شدت ډېر زیات وي، ځکه چې طالبان په خپل کوشش کوي، افغانستان به حکومت په خپل کوشش کوي او جګړه به اوس بالکل افغاني جګړه شي. په تېر یو کال کې امریکا نه دی وژل شوی او د دې نه وروسته هم داسې نه ښکاري چې 3,000 په امریکایي پوځیان دې په سړکونو ګرځي او دلته دې ورباندې بلاستونه وشي یا دې ورباندې اټیک وشي. هغوی به چېرته په ګرام یا بل د ایربیس کې ناست وي چې کله ضرورت وي راځي به طالبان به یو ښار نیسي، بیا به هغوی راځي ټول ښار به ورانېږي، هغوی به د ښارونو نه وباسي. نو دغه صورتحال لپاره طالب چې کوم دغه موقع د لاسه ورکوي او افغان حکومت لپاره چې تر فشار لاندې وو، هغوی ورو نړیوالې ټولنې سره روابط جوړېږي. یعنې هغوی دا فکر کوي چې د اشرف غني دا موقف بالکل درست و چې طالب سره طالب کې د سولې هغه توم نه نشته ده، د سولې هغه صلاحیت نشته ده. یعنې دوی که وغواړي چې سوله وکړي خو په بدن کې دومره اعتماد او احساس د مسؤلیت نه لري چې یو سیاسي سوچ باندې واوړي. نو زما په خیال داسې حالت چې پاکستان دپاره او د نړۍ دپاره پریشان کن ده، تر ټولو زیات پاکستان دپاره او پاکستان 100 کال دپاره طالبانو له امله ډېر مشکلات وزغمل، نړیواله ټولنې ورباندې تنقیدونه کول او پاکستان په دې سوچ کوي چې بالاخره به طالبان یو سیاسي شکل کې په حکومت کې راشي، د دوی چې کوم هغه د افغانستان په اړه اندېښنې دي هغه به یو څه حل شي. اوس داسې پرېږدي چې هغه حل نه شولې، ځکه چې په افغانستان کې چې دا نور کوم خلک دي هغه پاکستان نه ډېر زیات خفه دي، له دې وجې خفه دي چې هغوی په دې باور دي، یعنې په دې کې شک هم نه لري، په دې باور دي چې طالب د پاکستان لخوا حمایه کېږي او پاکستان دپاره به دا مشکل وي چې هم د افغان حکومت سره ښه روابط ولري، هم طالب سره ښه روابط ولري او په دواړو کښتیو کې شپې کېږدي. نو زما په خیال د پاکستان سره هم یو ډول ټیک د امریکې اخیرنۍ پوښتنه د نکوم دا خط چې کله تاسو ولوسته لمبي خو راته ده ووایي چې د دې ضرورت ولې پیښ شو طالبانو ته چې په هغې کې دوی دا ټول څیزونه چې کوم دی آیا دا هغه پبلک پی آر ایکسرسایز ورته ویلی کېږو که نه پریشر دغه کول دي پبلک کې ځان چې کوم دی او ښه امیج چې یاره مونږ خو دې ټولو خبرو ته تیار یو خو امریکا نه ده تیاره او افغان ګورنمنټ نه دی تیار. زما په خیال طالبانو باندې پریشر زیاتېږي، یعنې ملا برادر هم په دې پوهېږي که یو سیاسي جوړجاړی رامنځته نه شي نو بیا کېدای شي د اوس چې
دوی کومې په قطر کې دفتر دی یا نړیوال سفرونه کوي، کېدای شي هغوی د مشکلاتو سره مخامخ شي، په دغه حالت کې پاتې نه شي. نو دا ښیي چې یعنې طالبان هم په دې پوهېږي چې که سیاسي سیټلمنټ نه کېږي او نړیواله ټولنه افغانستان کې یو څو زره فوجیان هم پرېږدي، نو دا څو زره فوجیانو مطلب دا وي چې دوی د افغانستان د کابل د حکومت سیاسي حمایت هم کوي، فنډ هم ورکوي او طالب باندې به فشار زیاتېږي. نو زما خیال دا دی چې طالبانو د دې کې څه خيار او ځکه چې امریکایانو لپاره اوس د افغانستان جګړه ډېره بې تفاوته جګړه. جی ډیره مننه سمیع صاحب زه تھینک یو ویری مچ. ډیره مننه، تاسو ډیره ښایسته خبرې وکړې او دا خاصه دا خبره چې یاره طالبانو د خپلې رویې د وجې نه چې کوم دی ډیره لویه موقع چې ده هغه ضایع کړله او د خپلې رویې د وجې نه چې کوم دی اوس دوی هغه ډاکټر اشرف غني صاحب یا د هغه ټیم چې به کومې خبرې کولې چې په طالب کې د سره د روغې د جوړې د امن هغه صلاحیت پکې نشته دی. یو وارې بیا افغانستان چې کوم دی یو نوې جګړې ته هغې ته ټیلوخي او امکان بده قسمته خدای دې نه کړي چې داسې، خو هغه دا دی چې دا به افغاني جګړې که امریکایانو ځي نو هم به جګړې، که امریکایان پاتې کیږي نو هم به جګړې. دا ډېر لوی بدقسمتي دی چې د خاصه توګه د افغان ولس لپاره. ګران کتونکو زموږ پروګرام به جاري وي، یو وړه شانتې دمه د مینه پس راځو، تاسو سره به بیا هم په دې موضوع باندې نور چې ګران کتونکو پروګرام کې یو وارې بیا هرکلې دا وخت زموږ سره څنګه تاسو ته ما شروع کې ویلي د افغانستان په امور باندې ماهر پخوانی سفارتکار آصف دراني صاحب په لاین باندې دی. آصف دراني صاحب دا خط چې کوم دی طالبانو لیکلی دی د امریکې ایډمنسټریشن او خلکو ته هم چیرې لکه کوم کمیټمنټ دوی کړی دی نو په هغې باندې د دوی عمل وکړي. بل طرف ته بایډن ایډمنسټریشن چې کوم دی د هغې ریویو روانه کړې ده. تاسو ګڼئ د خط کې طالبانو تقریبا هغه ټولې خبرې کړي کوم چې د دنیا سره غم دی د طالبانو د رویې باره کې. تاسو څه امپریشن د دې خط نه اخلئ؟ اټ شوز طالبان ویکنس یا د هغوی چې کوم دی هغه آوټریچ یا خپل یو پبلک هغه سوی پی آر ایکسرسایز ورته تاسو ګڼئ؟ زما خیال دا دی چې دا خط د امریکن ایډمنسټریشن کوم ریویو پروسس دوی روان کړی دی د هغه جواب دی او په هغه کې دوی امریکن ریویو خو دا وایي یعنې چې دوی په افغانستان په لړ کې د انخلا په لړ کې they want to have more discussion نور دغه بحث کول غواړي. مګر دا چې دننه بیا د امریکن چې کوم انسپایرډ لیکس دي دوی ایډمنسټریشن چې دا دوی خپل امریکن نیوز پیپرز ته دي ویلي په هغه کې دا چې دوی ایکسټنشن غواړي او تقریبا ما چې کومه د امریکن نیوز پیپرز کتلي په هغه کې دوی کم از کم 2 بیسز هم غواړي نو دا کانټراکټر هم غواړي. نو کانټراکټر اصل کې دا چې دوی د انټیلیجنس او دوی د فوج د هغوی کارونه کوي خو او د حواله خو د اګریمنټ کې هم ده او د طالبان لیټر هم ورته وایي چې دا کوم کانټراکټرز یا او نور کسان دي دوی د سوالس میاشت دننه د افغانستان نه ووځي. نو زما فکر دا چې د طالبان یو خپل ریسپانس ورکړی ده چې بایډن ایډمنسټریشن کوم خپل خیالات اظهار خو دې کې دراني صاحب دوی یو خبره کوي چې طالبان دا وایي چې مونږ کمیټډ یو پیسفل ریزولوشن یعنی پرامن حل لپاره پولیټیکل سیټلمنټ د هغې دپاره مونږ دوحه کې دفتر کولاو کو د هغې دپاره مونږ امریکایانو سره خبرې وکړې هغې دپاره مونږ بین الافغاني مذاکرات شروع کړل. خو دوی یو خبره کوي چې د هغې دپاره مونږ فوجي کاروایانو کې کمې راوست خو په افغانستان کې حالات ورځ ته ورځه خرابېږي. څه مطلب دی د دې چې یو طرف ته دوی دا کلیم کوي بل طرف ته چې کوم دی هلته کې هغه وایلنس یا تشدد چې کوم دی هغې کې خو د کمي په ځای باندې سوچنده زیاتې راغلې. دا دوه خبرې دي. کمی دوی راوسته ده چې د امریکایانو باندې دوی حملې نه دي کړې د نیټو باندې حملې نه دي کړې. دغه وجه ده چې د 29 فبروري 13 کال پس یو امریکي فوجي یا د نیټو فوجي چې دی هغه نه دی وژل شوی خو دغه کمی تاسو خپل کتلی سي امریکایان هم دا مني. دویم اړخ دا چې د افغان دولت سره چې کومه د هغوی د دوی جنګ دی هغه خپل په ځای دی بلکې زیات شوی دي او که ستاسو دا به هم کتلي چې کومه وخت دغه د پریزنر ریلیز کېدو دپاره یعنې 15,000 طالبان او د 1,000
اشرف غني کسان چې د هغه شکېدلو دپاره چې کومه د خبر روانو نو په هغه کې اشرف غني دا وویل چې موږ خو دا د امریکا سره چې کومه معاهده سوې د هغه خو زموږ خو برخه هم نه وه نو په موږ باندې دی چې کومه د امریکا او طالبان اګریمنټ دی د هغه باندې موږ پابند نه یو نو چې که هغوی هلته پابند نه دي او دلته دوی غواړي چې د هغه وایلنس کم سي نو دې کې هم تضاد دی نو پکار دی چې دې لړ کې یا خو دی چې امریکان خپل اګریمنټ کې دا شی راوستو خو هغه بېله خبره خو هغه را نغله نو بیسیکلی دا اګریمنټ چې څه امریکا او طالبان منځ کې هغه د امریکي افواجو انخلا دپاره و او دغه امریکایان منلی دي او طالبان د خوا ګارنټیز دا و چې افغانستان خاوره چې دي مځکه چې دي هغه د امریکې او د نور د هغوی مفادات خلاف به نه استعمالیږي د هغه اظهار دوی خپل خط کې هم کړی نو اصل دا دوه اهم خبرې دي او دې لړکي چې کوم تاسو چې دا ټول سچویشن ریډ کوئ دراني صاحب نو تاسو ته څه ښکاري چې دا اګریمنټ په انټیکټ پاتې شي که نه کوم صورتحال چې مخې ته را روان دی خبرې پې کېږي نو وی لاست دیټ اپرچونټي دا موقع چې کوم دی لږه دا څه ښکاري چې موږ یې ضایع کوو دا څه ښکاري زه فکر کوم البته دا دی چې د بایډن دپاره خو دومره زیات آپشنز هم نشته په افغانستان کې که دوی غواړي خو بیا دی چې جنګ به زیات شي جی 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 بیا جنګ امکانات به زیات شي بیا امن دپاره بیا د امن ته به ډېر نقصان رسي مطلب دا دی چې تاسو وایئ چې بدقسمتي دا ده چې جنګ امکان او دا ښه خبره نه ده خو اوس حالت داسې دي خو زه یو تپوس کومه دراني صاحب چې دا معاهده کېدله نو په دې کې لکه پاکستان چین رشیا وغیرہ یو این ټول ملکونه پکې تقریبا پارټیسپیشن وکړی چې د اګریمنټ کېدو نو تاسو نه ګڼئ چې څه د دوی څه مورل یا څه دغه ریسپانسبیلیټي جوړیږي چې یاره کم فارورډ او دا دغه چې کوم دی بریک ډاون نه بچ کی ګوره دا چکچک خو په یو لاس نه کېږي که نه چکچک خو دا چې د مثلا امریکایان چې کومه وخت خپل پریشر واچولو او اشرف غني باندې خو هغه 15 کسان 15,000 طالبان خوشي کړ نو دغه رنګه بیا پاکستان هم د طالبان باندې چې کوم خپل نفوذ دغه استعمال کړ مګر اوس دغه سټیج ته راغلی دي چې څوک بس یو بل ته به نه اوري مثلا طالبان به پاکستان ته به نه اوري او زما خیال اشرف غني کوشش به دا کوي چې امریکان ته به نه اوري مګر زما خیال دی اشرف غني سره دومره دغه آپشنز هم نشته طالبان دپاره هم آپشنز ډېر لیمیټډ دي وجه دا دی چې تر څو پورې دوی په خپل د وایلنس کې کمبوتې نه راولي نو هغه دا دی چې دوی دا خیال دی چې په افغانستان باندې دوی به قابض شي نو بل ورځ به څه کوي د دنیا د طالبان حکومت نه تسلیموي او بیا به څه پاتې شي تېر ځله دا و خالي پاکستان سعودي عربیه او یو ای د طالبان حکومت تسلیم کړو د نور ټول دنیا خو طالبان حکومت نه منله نو اوس به هم دغه حال تاسو نه ګڼئ دا ټو بي ا بیټ بلنټ چې یاره طالبانو اوسه پورې هغه ډیمونسټریشن نه دی کړی چې یاره دوی امن غواړي دے سټیل بلیو ان وایلنس زه منم او خبره ده چې د افغانستان تاریخ اوس چې دوی څنګه لرې کړو امریکایان او دوی چې غوښتي دوی سرنډر ډاکومنټ باندې سیګنیچر وکړي او د نیکسټ حکومت دوی برخه شي امریکایان نه منل نو دا چې هر څوک خپل وار ته ګوري نو اوس دا طالبان دا ګوري چې دا زموږ وخت راغلی ډیره مننه آصف دراني صاحب تھینک یو ویری مچ ګران کتونکو دا پخوانی سفارتکار آصف دراني صاحب هم دا بدقسمتي ده چې یاره ډاون د لاین 14 میاشتې پس د هغه اګریمنټ نه مونږ نن دا خبرې کوو چې یاره کم ثمراتو یا کم توقعاتو یا د هغې نه زمونږ د افغان ولس په خاصه توګه څه دغه هغه پوره کېدل په نظر نه راځي اوس سچویشن دا دی که امریکایان فوجونه وځي او کم سمیع یوسفزی هم دا خبره وکړه که نه وځي نو دواړو صورتو حالو کې چې کوم دی په افغانستان کې د تشدد پیښې زیاتېدي شو ما په خیال د دې ذمواري به سکویرلی چې ورته وي هغه به په افغان لیډرشپ کې هغه طالب دی که هغه غیر طالب دی ځکه چې دوی ته نړیوالې ورورولۍ موقع ورکړه چې په خپلو کې کینې او دا د تقریبا کال 6 میاشتې کېږي چې دوی ناست دي خو تر اوسه پورې دوی هیڅ هم هغه شی ونه کړ چې یاره امن طرف ته
څه پرمختګ وشي په دوحه کې دا مذاکرات روان دي 100 میاشتو نه روان دي ټول ناست دي دا هم د ډېر لوی بدقسمتي ده او ما په خیال دا د افغان ولس بدقسمتي ده چې خدای ولې داسې لیډرشپ ورکړی دی چې باوجود د 100 میاشتو مذاکراتو نه هغوی په دې هم په سلا نه شولو چې یاره دا جنګ ختمول غواړي. اجازت غواړو ګران کتونکو الله پامان.